دا سوال دلالت درور په ایمان باندې کوي چې دی غم و سره دی چې زه یو غلط کار کې واقع او دی ښه دی دا بارک الله فيك حرام دری چې په شوې څه کول غواړي نو اولې دا خبره یاد ساتل پکار دي چې د توبې دروازه چې په انټرنیټ کې یا په نیټ باندې عادت شویم د دې سره چې د زنانو تصویران پکې وګورم یا ویډیوګانې او دا کار په زړه کې ویم چې دا کار غلط دی خو بس ځان ترې بندولی او منع کولی نشم نو طریقه به صحیح چې زه دا پرېږدم جواب نه مخکې دا خبره دا سوال دلالت درور په ایمان باندې کوي چې دی غم و سره دی چې زه یو غلط کار کې واقع او دی ښه دی د هغه خلکو نه چې په دې ګناه کې واقع دي او ځان یې په زور یا غافله کړی دی او یا بوله څه لار ګوري څه دلیل د هغې د لاسه به ورته دا کار جایز ښکاري یعنی در ته یقیني خبر وکړم چې په دې ګناه کې به ډېر خلک واقع وي په دې ګناه کې به ډېر خلک خصوصا ځوانان هلکان او جنکۍ هغه به په دې کې واقع وي وجه دا ده چې پخه یا نږدې وخته پورې پخه هم غټه خبره نږدې وخته پورې به چا چېرته یو تصویر کتو یا یو فلم یا غلط رابطه نو دای دپاره به ډېر یو کوشش کوو یو لار به یې لټوله نو کله به بایکې کامیاب شو کله به ناکامه شو اوس خو موبایل کې ورسره هر څه دي نو چې د الله نه یېره نه وي نو دته هر څه نږدې دي او چې د الله نه یېرېږي نو هر څه ترې بیا لرې دي اګر که نږدې دي افسوس په دې خبره باندې سړي له ورشي چې کله بعض هغه خلک چې هغه کې له دا دعوه هم کوي چې زه دیندار یم او هغه هم په دې مرض کې اخته وي او هغه کې له دا دعوه هم کوي چې نه نه جي موږ خو ځان له څوک یو دا فتنه عامه شوې ده څه کول غواړي نو اولې دا خبره یاد ساتل پکار دي چې د توبې دروازه دا الحمدلله کولاو ده اغه وخت پوری چې نور روخی جی د مغرب نه او د ساوتو پوری دا ولنې کار بده کوي اغه انسان چې په دې ګناه کې اخته دی چې هغه به توبه وبس الله ته به واپس چې داستا ذهن کې چې هر څه ته سره حساب کیږي بیا به ته دې ګناهونه ځان لرې ساتي إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا سورة بني إسرائيل كاللام اللي غوك استرقو لدي هر سباركي بتبوس كي دي سنة تا سواوري دو قصة ختمة شو يسدي وكتو خبر لانا ختمة شو او دا دير دا يري خبر دا إمام بخاري دا حديث راورد دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي والعين تزني وزناها النظر او سترګم زینا کوي او د سترګو زینا نظر دی کتل دی حرام ته زینا عام چې کله زینا ویل شي سړي ذهن دې ته لاړ شي چیرې یو سړی د ښځې سره میلاویږي او دا ښځه د دپاره حرام وي او دی ورسره کوروالی کوي یو دغه زینا د عورت زینا ده یو زینا د سترګو زینا ده او هغه خلک به دې زینا نه ساتلی شوي چې من رحمه ربي چې الله به رحم کړي سبحان الله د سره دې بعضو ته ګورئ دا محسوسیږي نه او نورو ته دا غټه ښکاري چې زه په زینا کې واقع شوي نه دا خو یې نیټ کې ما کتو حرام څه دي حرام څه دي بارک الله فيك حرام داری چې خزی سره میلاو شي مخامخ او ورته ګوري دا حرام نیټ کې ګوره اوس که چا سره په دې سره دلیلی چې دا بګي جایز دی وي موږ ته وخه چې نه نیټ کې کته جایز دی تصویر کې کته جایز دی البته مخامخ کوي او زنانه راوانی بیا وته مګوره بیا به ځان لري ساتي
دام زینات د سترګو زینات نو ولنه کار توبه ويسته دي په توبه کې به وسو خبري لازم دي د ټوګو توبه بنو وباسي د جواب باندې ډیرو دي چې توبه وباسم توبه که توبه چې شریعت زمونږ نه غواړي او الله قبلي دغه د پر اهم خبر ده چې د ګناه په فیل فور پرې دي د نشتی چې ما توبه ويسته د ګناه کې لالیگی آئے ما نا گناہ با پاگٹی امپری دی دا اللہ دیری دراس نو دویم با دا کار که چی دا سچی دی کڑی پا دی با خپی پا دی با پخیمانی دا مرگ پوری دا مرگ پوری